د ننګرهار چین ولسوالۍ اوسیدونکو په یوه ولسي غونډه کې چې ولایتي چارواکو هم پکې ګډون لاره نیوکې وکړي چې ولایتي ادارې له پام غورځولي. دوی وایي د رغونې په برخه کې ګڼې پروژې خیالي تطبیق شوي او د ګڼو نورو یې منظور شوي بودیجه له نیمایي هم کمه مصرف شوي او پاتې بودیجه یې هیپومیل شوي. اشپزان او دا خلک ملی دلیو خو ما خو خیالی جمعتون نو ووری دلیو وسا پولی والی سایب پولی سوری پو منگ رابا نیشی بوده و لسبا و پو مجبوره چلی از تعلیم سر و رو گولی آقا نالی خود دوی لار بلکانو لیتن خاگانی وارو کنی والی سایب تو بخبرش خانی خپل سبون زیاد کن پو منگ دقا شوکانو پو منگ دقا دا وچو لرگو دقا مبنده وایی چین کې ولس د قربانۍ او په ورکولو سره وسلوالې ډلې ځپلې او د نشه‌یي توکو د کرکیلې تر صفر کېدو یې په امنیت ساتنه کې د حکومت سره همکاري کړې خو په مقابل کې حکومت ورته د پام کولو پر ځای له پامه غورځولي. ځایي خلک له ولایتي ادارې چین کې روغتیا، پوهنې، کرنې او بېلابېلو برخو کې د پاملرنې غوښتنه کوي. اگر څوک چې قرباني ورکړي د ورکې به د هیر نشي د شډل د ولسوالۍ نه تر شډل پورې سره د نواړو د پیښې سره د نواړو مکاتب تر نواړو مساجد تر نواړو او عمل کې واړو. ولایتي چارواکو ډاډ ورکړ چې د پروژو په تطبیق کې د فساد موضوع بچیړي او وایي په 14 کال کې د روغتیا او نورو برخو کې اچین ولسوالۍ ته خاصه پاملرنه کوي. په دې موضوع کې موافق یم په ځینې برخو کې د ځینې پروژو کیفیت ستونزه لري. یو په یو به یې تعهد مې داره چې وایي یوه پروژه چې ولسونه ورباندې نقد لري، اعتراض لري، بررسي کېږي به او نتیجه به بیرته د اچین او د همدارنګه د سپینغر ولسونو سره شریکېږي. هیڅ خیالي مکتب، هیڅ خیالي مسجد، هیڅ خیالي پولچک، هیڅ خیالي پروژه نه نظام ته د منلو وړ ده، نه ولسونو ته د منلو وړ ده. ځایي خلک په چین کې د حکومت په ملاتړ پاڅونوالو ته د تجهیزاتو د ورکړې او د وژل شوو پاڅونوالو کورنیو ته د پاملرنې غوښتنه وکړه او ولایتي ادارې ژمنه وکړه چې په ټولو شته او امکاناتو به د ځایي پاڅونوالو ملاتړ کوي. سباون ساحل، روهي نیوز، د اچین ولسوالۍ.